بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو د پروګرام خیبر واچ ستاسو د حق د ملګرو صوفیانو په مازی تاسو ته هرکلی وایي. تاسو به وایئ چې زه راغلی یم چې د مړي دعا ده. نه توري د زوی سنت دی نو دا هم غلط دی. دا چاک ویدن دا نه. نو تاسو به چې دونه ډېر کټونه دلته کیسه کوي نو جواب دله زه ولې درکړم. زه هم تا جواب دله خلک پخپله درکړي. خوښ هم ده ته ملګری په اسپتال کې دا دونه کټونه څه کوي. دا جواب زه د اولس نه اخلم. ما سره راځئ. ښه راشه بهی د اولس را پرېږده چې راځي. راځئ اوس راځئ چې راځئ. دا را توري د زوی کویدن ده چې دا دونه کټونه مچولي که چل سره زموږ د صدر صاحب رنګ صدر صاحب ته پرېږده ته را تا سره خپله کوکۍ نشته. بسم الله الرحمن الرحیم. دا زه د ډي ایچ کیو پرېږده به دا کټونه ولې پراته دي. دا د احتجاج کلاس 4 یونین دی. د هغوی احتجاج دی. د هغوی څه بېانصافي شوې ده. لکه ټولو ډاکټرانو له چې کوم دی هیلث پروفیشنل الاونس ورکړی شوی دی. پیرامډکس ته ورکړی شوی دی. نرسنګ له ورکړی شوی دی. او صرف دا زموږ غریبه طبقه ده دوی ته یعنې خپلې پیسو له مړتا او جی او دی غریب ولسلم چې تا مریض لم خو جي دغه خدمت ټول عمر هم کړی و. دا یوه ورځ دوه درېیم پکې ځان له کړی دی. په 15 روپۍ کم سے کم یوه دانه ټماټر دی. نو دا خبره موږ هم پکې اندازې پته راته ولګېده چې اندازه خړه ده. د دې وجه نه هم دا هړتال کړی. مطلب زه به دا ویم چې نن درې مرض د اردلیانو قیامت راکوز کړی. نه جي نه موږ هغه خپل کوریج وسم ورکوو. هغه هم ساتلی دی مد نظر. ته په تکلیف نه چي تکلیف خو به وي خو سهولت به هم لږ لږ به وي. هغه شان نه څنګه چې مخکې و. مطلب تاسو به خپل سهولت ترلاسه کړئ په مریض به لږه سخته تېرېږي. نو چې هغه سخته نه تېرېږي نو زموږ کار هم نه کېږي. ځکه چې د موجوده حکومت ته دا پته نه لګي چې دوی ګینې لکه مطلب دی دوی ته هم څه تکلیف شته. مونږ که ډاکټر له 1.5 لک روپۍ اضافه وکړه نو د غریب ولم یو 15,000 روپۍ په کار وي. موږ سره ماشوم را سره دی. چلډرن وارډ کې زموږ سره ماشوم ایډمټ دی. او جي نو څه مسله هغه جي چیسټ خراب دی او ایډمټ دی هلته زموږ سره. نو بیا جي ډاکټر شته ډاکټر شته دوایي شته دوایي شته توجه شته جي صفایي شته. صفایي خو داسې کارکردګي صحیح نه ده جي. بل دا او پی ډي کې چې کوم دی ډاکټران 10-11 بجې راځي. لیټ راځي. او جي دوی ته خو بلا خلک ناست جي انتظار کې ورته ناست او ډېر لیټ راځي 10-11 بجې. او بیا پاسي څه ټایم بیا تقریبا پاو کم 1 بجې پاسي. دا تقریبا 2.5 غنټې کې نه بس. جی بالکل. دیوال یو منټ خوراک ته سم را مریض هم راوستی. جی مریض هم راوستی. نو څنګه دلته کې سهولت شته او که نه؟ سهولت او گزاره حال سهولت شته لیکن زیات د غریبانو بیمارانو ته څوک توجه نه ورکوي. جي څه قسمه مسله ده دلته کې تاسو مونږ ته بایجان مونږ دلته رایش ته مونږ به دې ځای پراته یو څه دغه راته نشته. هر قسمه مجبوري ده دلته. څه تا چې مریض راوسته څه مسایل تاسو ته راپېښ شو؟ مونږ خو دلته به دغه ځای کې پراته یو څه دلته مریض هم د جلدۍ څه علاج نه کېږي او ډېر مونږ ډېر بیا پرون راغلي یو دې ټایمه پورې زمونږ د مریض چې رزلټ راونه و. جی جی څه ویل غواړې کاکا جي؟ نو خو څه ویل نه غواړم چې خو پرون مې نه چې 3 میاشتې مخکې مې د ورور اپریشن و بیا راله دیو ټایم راکړو. پرون یې راغوښتېدلی یم په دیو په خوله باندې او صاحب خوراک یې پې بند کړی دی. اوس راته وایي چې یو هفته بعد بیا راشه. نو اخر ته دا وایي چې انسان مې 24 غنټې خوراک هم بند دي. اپریشن یې دله څونه ټایم درکړی؟ 3 میاشتې مخکې راله اپریشن کړی دا غټه کولمره دا کټه اوس بیګ بار پروت دی. پرون د دیو په تاریخ د دیو په وینا راغلی یم ټېسټونه هر څه چې کوم سجانې مې کړلي. نو ولې نه کوي اپریشن؟ اوس وایي چې هرتال نو اوس په هرتال موږ دا نه پوهېږو چې دا خلک د مریضانو دا سزا ورکوي خپله څه پیدا کوي. هړتال چا کړی دی؟ ما ته هم څه پته نشته. ته مې هړتال دی بله مې هړتال دی خبره چې کوم دی دغسې ده. نه ډاکټر مریض نه ګوري. راغلی و خو اوس راته وویل چې ته خپل مریض له خوراک بیرته ورکړه او زه چې کوم دی نو هفته بعد راشه. جي لالا وایه. جی مونږ راغلی الټراساونډ له 4 پیرې راوند وکړو دا دی او پته یې نه لګوي هړتال دی. الټراساونډ هم نه کېږي؟ نه جي دا ونیسه جي تپوس پې کوو ښه جي. زه په خپل زړه مسلې کې راغلی یم جي او جو سټ کوو دلته کې اکسرې وکړو بیا به څه پته لګي. نو ډاکټران شته؟ ډاکټر شته جي ډاکټر شته. نو بیا څه مسله؟ دیر اپر نه راغلی یم دیر کې خو در سره ډاکټرانو څخه تپوس نشته دی سره
هلته خو دا راځي نه چې چېرته ښه ډاکټر راشي بس سمدستي پسې هغه لوکل ډاکټران چې کوم دي او ورته نه کور ورکوي نه ځای ورکوي بس هغه ته په هفته کې دننه د هغه وفات دلته یا دلته راځي ښکته ځي هر طرف ته ځي خو دیر ته صحیح ډاکټر نه راځي خاص دیر ته دیر اپر نه راغلی اوس تاسو مطمئن یې جی بسم الله الرحمن الرحیم دې علاقې دې علاقې جی نه جی موږ ته نه یو مطمئن دي سہولت نشته جی او دا مریضان ته سخت تکلیف ته جی او داسې شی ده چې حکومت ته درخواست دی چې زر تر زر دوی دا مطالبه منظور کړي څه چل دی په دې ځای کې هسپتال خو دې وایي چې خصم دی کاکا جي ستا مخامخ ولاړ دی ایکس رې مې کړی دی وایي چې چار څه شته بلډینګ خو سم دی جی خو دننه پکې چې کوم د عمله نشته دی عمله کټونو کې ناسته تاسو یې نه جي دا خو کلاس 4 ملازمین دي نو ډاکټر خو ناست دی که نه نو کلاس 4 خو هم دی چې کوم دی نه ملاړو کې ده که نه کلاس 4 نه دغه نه بغیر دا کار نه چلي هلکه تاسو خو بلا خلک وې تاسو څه کوئ دلته سر بیمار دی جی راځه که نه راځه که نه هلکه تاسو هم راځئ که نه که چېرته لاړې هلکه ته راشه مړه که نه یار تا سره دی راوله د سره مې ضروري کار دی السلام علیکم تا ته څنګه او ته څنګه او ته څنګه هلکه او بل څه شو ما سره اوس خبرې وکړې څه شو ته هلته کې مریض سره وې نه نه مونږ سټاف یې راځئ سټاف او ته څه او هغه بل څه شو چې مونږ نه وتښتېده دا خو تاسو ټوله لکه خواره شوئ مونږ سره خبره کوله دا مریض تاسو سره دی له مونږ سره دی او دلته خو ډېره زیاته بدبوی ده څه وجه بدبوی ده دلته ډېره څه وجه ده نو څه دا مریضان دي یاره بس د دې د بیمارۍ د دوی به راځي ډاکټر راځي ډاکټر خو راځي څه مسله خو نشته نه نه هېڅ تکلیف نشته څه مسله ده ولې ټوله ډسبین ټوله ډکې پرتې ده ولې یاره دا د دوړو د کلاس 4 احتجاج دی نو په خپل اوچت کې که نه یاره دا خو دونه څخه بدبویي کوي دا ډک دي اوس نه دا خو تش دی خو دا نور دا وګورځوې که نه دا خو دونه څخه بین کوي کاکا جي وایه راشه دا باټي ته اوچت کرور مې څه کېږي نه خیر د اوچت یې کتې دا باټې ستا د مریض سر ته پروت دی نو په خپله یې غورځوه که نه چې څوک نشته صحیح شو کابین کوي دا دې څه دی دا مطلب لار دی ښه موږ د هسپتال ته رالو د دې هسپتال حالات ښه دي مطمئن مریض دې راوسته انجکشن و ډاکټر و حالات څنګه دي دلته کسان بالکل موجود دي د شپې د ورځې څه مسله خو راته نه هېڅ هم چې مسله ټولي بړستن ستاسو سره که د هسپتال دا د دلته منګه راوړې ده ستاسو نشته دي تاسو سره نشته څه زمونږ صحیح کمبلي چې کم دي کمبلې ستاسو زمونږ سټور کې پرتې چې کله دوی مونږ ته وایي چې یاره نیټ ده بس مونږ ورته ورکړو دلته چا سره شته ستاسو د هسپتال کمبلې که نشته نه دوی اکثر خلک دي شي چې پیشنټ کور نه راولي ایمرجنسي سره چې راوړي نو کمبل هم ورڅخه خپل راوړی ورڅخه خپل راوړي نور چې چا سره نه موږ هغوی ته پرووایډ کوو او تاسو دا بیډ شیټ یې صفا کوئ که نه دا صفا کوئ دا ولې دا خو بدلوئ که نه دا څه چل دی دا څه دي تاسو ته خو ما مخکې ویلي صفیان وایي چې هړتال دی هړتال د وجې نه نور موږ چې کوم ګنده بیډ شیټ یا موږ سټور کېدو بس دغه راځي دوی بیا او دا چې کومې سورې وورې دي دا هم لر کوئ دا ته که نه دا هم هړتال دی ځکه نه دا خو لرې ما که دا هم هړتال دی هړتال شوی دی قسم په خدای زم چې دی باتروم ته ځي دی پې اوبه هم ناچي ولې وي هړتال دی سم چل دی که نه ډسبین اوچت که او یو کار مې پکې بل نوټ کو پخوا زمانه کې بلکې اوس هم شته زه نه یم خبر چې دا زنځیر هم ورته ولې اچولې دا په دې مې دا خو که تاسو وګورئ که نه موږ د هر بیډ سره موږ یو بینچ مې ښودی اکثر دا خلک یې وړي دي ځان سره خلک یې تختوي اوس حالات دونه خراب شي ډسبین هم تختوي راشه که تودېږي جي اره دا غورځوئ دا لږ وغورځوئ راشه دغه اوچت کاله اوچت کا هغه شاب اوچت کا بس هړتال دی نو به تاسو هم هړتال کړي صفایي به نه کوئ هله شابه یا مو غورځوئ دغه مو غورځوئ ښه کلیواله ته څنګه یار ټیک ټاک یې جوړ هسپتال له راغلي وو وایا څنګه د هسپتال او څنګه پکار د هسپتال بس جی هسپتال خو الحمدلله خره ډاکټران په خپل ټیم باندې راوند کوي او دا بیډ شیټ چې دی نو زه چې بل ورځ رالم نو په دې کې سملاستم هم نه جي دا یعنې په اینو باندې چې دی نو دا ګنده دی او چې بیا باتروم ته ورشي جي
نو تاسو ته به دغه خبره هغه جراثیم او هغه هر څه په نظر راځي نو د صفایي ډېر چې دی نو ناقص ته هغه لري او بیا هم تا پې د ګل په شان کمبل هم لا اچولی دې سره بیا څه بس سر چې دا مجبوري وه بس دغه خبره په ځان پوهېدونه بیا پکې مجبوران سملاستلی مه جي او دا خبره چې صفایي خو نشته که دا یینې او دا هر څه چې دی نو په دې بیډشیټ باندې چې دی نو ښکاره دغه دی جي او که نه او باترومونو حالات هم داسې دي چې مخامخ دي او داسې څه صابون دغه پکې هم نشته چې سړی واشروم استعمال کړي بیا لاس وینځي نو دا خو ښکاره خبره ده جي بهر د دې لوښو د وینځلو ځای دی سر جي نو هغه هم داسې دی چې هغه کې سړی لوښی وینځي نو زه خو وایم چې دا یو ډاکټري د صحت او هیلت ماحول دی پکار دا و چې د دوی خو په دې باندې ډېر نظر وایي اوس هم د دې ځای نه تپوس درنه کوم د څاروو هسپتال ته چېرته او جي او څنګه یو دای کې څه فرق شته فرق پکې نشته جي پیر د رحمت چې بس ټیک شو راشه یاره دا لر کوي ښه دا چې څښا دي بس لرې کړې که نه تاسو خو میلنر شئ که نه بس یو دوه خبرې سره کوم ډېر ستاسو ټایم نه علمه جي دې هسپتال کې تاسو ته غټې مسلې سره راپېښې دي په دې هسپتال کې غټې مسلې تاسو ته سره راپېښې دي غټې مسلې خو سر دلته زموږ په واټ کې خو داسې ډېر څه داسې دغه نشته دی سر نشته جي غټې مسلې خو دلته زموږ سره نشته او دلته زموږ سره چې کوم اویلیبل ټریکشن بیډ زموږ سره چې کوم دی ټریکشن بیډ موږ سره اویلیبل نه دی ټیک شو جي دلته کې تاسو وایي خوراک د هاسټل مسله ده سر زموږ دا چې زموږ پر هډ نه 5500 کټینګ کیږي سر او جی او سر مونږ بیل په خپل ورکو سر د هاسټل بیل چې موږ په خپل ورکو ټیک شو هغه 70000 راځي زموږ په پر هډ باندې 2000 راځي ټیک شو سر زموږ نه کټینګ کیږي 7000 داسې راځي لګي 2000 او تاسو نه 2000 جی سر دا چلې سر او په زمونږ هاسټل چې دی زمونږ ګورنمنت هاسټل دی سر هغه ایم اس اف له ورکړی دی زمونږ میرټ جنکی چې دی سر ایم اس اف څه شي ایم اس اف دلته کې هغه د ان جی او ده سر او جی سر د هغو جنکونه چې دی کټینګ کېږي 7000 دغونه صرف ته 7000 کېږي یو خوراکي دا مسله شو اوس راته وایي چې مریض سره تړلې کومې مسلې دي په هغې هم لږ رڼا واچوئ سر مریض سره سر دلته خو هر څه ټیک دی یا هم پیسو جوړېږي ریپس اویلیبل دی مین سٹور کې هر چیز هم میډیسن پیشنٹ ته دلته نه ملاويږي موږ بالکل پیشنٹ ته بار نه لیکو او ډریپس انجیکشنز صرف ټیبلټ فارم نشته باقي ټول شته ټیبلټ خو خیر کور کې یو شی پکې زیات کم یو خو ته دا چې کوم شیټ دی دا ورته بدل کړي سر دا موږ روزانه چینج کوو سر نن او ټي ډے دا دغه د وجې بلیډینګ کیږي نو موږ ورته ځکه نه او نن سټرایک دی او یو خري تاسو تاسو نه دا کوم دلته چې کوم ډسبین پرتی تاسو مو ته زنجیر چولې کنه نه سر موږ نه دی چې سر تاسو په خپل هغه کیمرا وته ونیسئ راشه ګوره د اوچت کا بهر یو غورځه وخه د اوچت کا بهر یو غورځه ستا مریض دی سخابین به پیلګي وي غورځه سکیږي خو نه تاسو دلته کې مریضان تاسو راوستي دي دا راته وایي چې دلته کې دوی سره ګاینیکولوژیسټ ډاکټر شته نم دلیله نشته نه تاسو خپل زنانه راوړئ نو بیا به څه کوئ چې نشته سره بس زموږ مجبوري ده موږ دغه مجبوري نه چې کوم ده که نه چې څه کوي نو هغه به کوي نه مطلب دلته کې په دونه لوی هسپتال کې ګایني ډاکټر ولې نشته چې کار چې دا خو د حکومت کمزوري ده حکومت کمزوري ده ته یو نه چې د عین زړه پر ټوله کمزوري ده وایي چې که د حکومت کمزوري نه دلته بار شي وایي چې کوم دا هډ کوارټر هسپتال دی تیملګر هډ کوارټر هسپتال دی دا نه کو خلک به بیا چېرته ځي نو د دې ځای خو چې کنه مجبوره شي پېښور ته ولېږي په پېښور کې چې کوم نه بیا اوس وشو نور څوک څه ویل غواړي چې په دې کې ګایني سپیشلیټي ول ډاکټر ولې نشته
ګاینې ډاکټر هلته شته چې ګایناکالوجسټ دلته درې او په ټایم باندې کار کوي نن هم سرجري روانه ده دې څه وایي ما خو نه لیدلي ها بل څوک داسې شته چې هغه وایي چې بلته کلته کې دا مسله مونږ سره شته وایه بچي خوله کولو کولې وایه شته ګاینې ډاکټر خو وي تم د هسپتال کې اوسئ زه بهر یم هسپتال نه دلته کې ستاسو لیبارټري ده که څه ده هېڅ مې هم نشته دلته څنګه راغلي حاجي عالم تاسو مونږ دې ستاسو دا مخوکه هسپتال دی دا دلته څه چل کېږي د دې روډ نه خالي ورپورې د هسپتال د ګېټ نه مخامخ و چې دلته څه کېږي دغلته خالي تاسو کا ته وایي چې دلته دروغ هم دغلته تاسو تیمارګر بازار ته هم خیر دوزه معلومات پکوم ها ان شاء الله خپل الاونس د پاره راوته کنه جی چرته دا یو احتجاج شوی دی چې دا تاسو ټول خلک د مریض د حقوقو د پاره میدان ته چتراوته جی نو دا یو د دیو د خدمت د پاره هر ټایم 24 غنټه موږ د دیو خدمت ته ولاړ یو او دلته چې سي هغه د خپل وسنه علاوه د پاره احتجاج شوی د مریض د حق د پاره چې دا ولی هسپتال کې دوی مفت ملونه شو ولې د پټیم اپریشن نشو ولې د صادر بدل نشو ولې د صفای ورنکړ شو ولې د احتیاط او توجه ورنکړ شو په دې چې احتجاج شو چې خپل کې ورولې دا نه چې په دې خو احتجاج نه شو هغه خو دا چې د افسر خبره ده چې کم چې زمونږ بالا افسران دي نو بکار دي چې په دې باندې هغه رڼایي ورته او هغه راشي لکه د دې ګوره دا غزو اثر عالم کنه تاسو احتجاج مې وکړو خو ازبه هغه احتجاج له ضرور زما چې کم د مریض د پاره او د حق د پاره وشي کنه تاسو خیر د خپل الاونس د پاره احتجاج دي رب دیو کی چې ډاکټر لور کې چې تاسو لیم در کې ځکه چې تاسو هم د هسپتال مهمه برخه نو مونږ خو دې دا یو چې ډاکټر ته به ورکی زما سړی ولاړ د صفایي زما سړی کوي څوکیداري زما سړی کوي مالیتوب زما سړی کوي د ټولو نه سخت کار په دې هسپتال کې دا لاندې طبقه کوي کم چې هغو ته ضرورت نشته دی نو هغو له دې پیسې زیاتې کمو دی چې ضرورت دی نو هغه غریبانان دی او غریب خواص هم دلته غرق دی ډیګری تاسو نه پیسې ورکړي په دې ما 20 روپے ورکړي جی 20 هم ورکړي په دې خو 5 لیکري پکا چې 10 ته ورکړي جی 20 سال 10 سال د ډېر وخت نه 10 روپے لیدو پر چټه ټول خلک 10 روپے ورکړي جی ولې ورکوي نه دا خو په دې لیکلي 5 ولې 10 جی ډېر وخت نه 10 سال نو حکومت لري چې د سیکشن وایي دا ورله کولو کې د مرګ سره خبرې کوم یو تاسو مې کوجی تاسو تقریبا څونه مریضان درځي او تاسو راځي د پی ډی مو خو جی راځي ته ورغی هړتال لګا نه دا کې په دې باندې موږ نه نه مریضان راځي تاسو ته اندازه شته جی اور خو پر یو پیډه باندې 800 په دې باندې شو باقي باندې چې کوم دی 1200 روپے شو یعنی 800 په دې او 1200 په غي باندې نه دواړه بچ کوم دی 1500 پورې یعنی 1500 پورې مریضان روزانه راځي تاسو دینه 10 روپے ولې علي جی په دې 5 لیکل شي مو غوښنه خبر جی دلته کې کوم حق لیواله تاسو 5 لیکه 10 روپے په دې 5 لیکل دا څه وجه نو دا زړه دی اوس نه وی دا شوی د ایم اس د طرف آرډر دی چې 10 سالي دا شته هغه چټونه کوم چټونه چې کوم 10 والي چې دا نشته چټونه چټي وي پکې شو دا چټي پکې شو خو تاسو اوس نه 10 اخلي وا دلته روزانه تاسو سونو پی ډی وی 2000 پاوند دا څه شی دی دا پدې مې پیګه دا څه دی را مخکې سر دا ماشوم مې خوښ شوی او دا مې راوسه ډاکټر له یو راته استری ولیکله بیا چې مې دوباره ورغلم علمګیر صاحب دی نو وایي چې باید سټ سکین ولا وکړه سره اوس نن خو ماشاءالله تاسو په دغه باندې ښه نور کړی چې موږ رالو نو دا استری دا یو استری چې کم ده دا به زموږ 2 بجو ته تلله 2 بجې چې به مې استری وکړم بیا راته ډاکټر پاتېدلی او بار ته لاړ شو دا چې کومه ده سر دا خو بالکل ناممکنه وه دلته دا خو به دلته نه کېدله دا خو بار کول او په 5000 او په 4000 روپۍ باندې نن دلته نن په 1200 روپۍ باندې وشول او دا چې کم دی نه 15 منټه کې وشوله او دې باندې سر 15 منټو نه هم کم ولګېدل او ډېر په جلتۍ باندې ولې جلتي وشوه سر نو بس میډیا والا راغلی ستاسو دغه دی بس تاسو په وجه باندې سر نور کله بیا چې کوم دی او بار ته راکاږي پرایویټ ته وی بار ټیم له ورشه بار ټیم چې کوم دی به 2 بجې ناسي به 1500 روپۍ فیس ورکې او سر بیا به تر سره وای نیولې چې 5000 روپۍ د وای نه غریب سړي پونچ نه ولري
سر په دې باندې چې کوم دی او داسې کمپنۍ درته به وایي هغه دوایي مال راوړه او دوایي چې کوم بدل کمپنۍ نه وي دا خو بدل کمپنۍ ده دوی ورته لیکلي هغه کمپنۍ والا په 400 وي د دې کمپنۍ چې کومه لیکلي هغه په 1200 سر نیم په نیمه رسېوه 80% به د هغې سر پکې فرق یو 90% پکې دیو ته پرسنټیج میلاویږي مختصر به خبره کې وایه د ټولو نه زما عرض دا دی عمران خان ته چې هغه دا کومه تبدیلي وایي چې ما راوستې د هغه هېڅ تبدیلي نشته په کار دی لري چې خلک د کورونو نه راوځي او دلته پیرامډ کسان چې دي هغو دغه کوي هر خلکو ته ډېر انتهایي تکلیف دی او ډاکټران هم غایب دي موږ نن 3 مریضان راسو کړی یو لږ قاضي اکرام دشته بل دغه نشه میډیکل دا نوم یې چې عمران یې شو ډاکټران موجود نه دي نه دي ډاکټران موجود نه دي او هېڅ ډیپټي نشته هېڅ تبدیلي په ملک نه عمران خان صاحب اسې برای نام وایي چې تبدیلي مې راوړي تبدیلي نشته په کار دی له دا دي چې په ملک کې حقیقي نظام سره تبدیلي راولي هېڅ تبدیلي نه په هسپتالونو کې شته نه په تاڼو کې شته صرف د زبان په لحاظ هغه وایي چې تبدیلي راغلي غریب خو چغې سورې وایي خو چې خلک ځان کې په خپله تبدیلي نه راولي نو سړی څه چلو کړي اوس عمران خان به چا پسې چوکه رالي خبره خو ټیک کوي که نه موږ چټونو په لیاز څه دا وایي که دوی وایي چې موږ د روپو مسله نو جیب 2 چیټه کوم کته اخلي نو په کار دی چې دوی 10 روپۍ واخلي دوی 20 روپۍ اخلي دویمه یو د دوی عمله کمه ده نو چې د 12 بجو پورې دوی ته ثابت قطار ولاړ بیا چې کله چیټ راولي سره ډاکټر پاسېدلی